او د یو بل سیز نمزان خبر کې هغه ډیر عام دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه وا چې کله وا مثلا بارزی نو دعا به وکړه اللهم انی استخیرک، د استخاره دعا به وکړه الله استانه خیر طلب، الله تقادر ز قادر نیم، تعالم ز عالم نیم، الله کدا کار زمالا پارا دین او دنیا کے بهتری خدا کار مال او کې مال پکې برکت واچې ما په راضی کې، او کدا کار مال پارا دین کے نقصانی یا په دنیا کې یا په آخرت کې نرب به مال مکه ما ته مواله زمانه مواله او بیا ما په دې راضی کې، ته ته استخاره وي استخاره دغه تصور دی. دا دلته کې دی یو کاروبار جوړ شوی، یو سړی یا یو لک بغواړي چې فلان کې خدای سره نکاح کوم، نو خلک وی استخاره وکړه پکې، تا ته چاوي چې استخاره وکړه، دار استخاری چیز دار استخاری چیز نه دی. استخاره و ته پاغې سیز کې کوي چې داغې دا انجام نه تنه خبر، یا تا ته داغې دا حال څه پته نه لګي. یو ځای چې ته نکاح کوي تا خلک نه پیژنې، پلار مورې نه پیژنې، گاونډې نه پیژنې، بال بچے نه پیژنې، د خاندان اوچتوالې یا نیچوالې تا ته نه معلوم. دا پاغ سیس کی وی چې دا غې نه ته بے خبره. د دې لپاره خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی تزوجوا الودود الولود، هغه خاندانونو کې نکاح کوي چې هغه خپل خاوندانو سره مینه کوي. بعض خاندانونو کې خاوند سره مینه نه ښه نوکر ګڼي، خاوند نوکر نه، خاوند قوام دی علی النساء، دا د ښځو منتظم دی. د دې لپاره استخاره ضرورت نشته. دا سه خاندان وګورا چې اغا الودود وی، ادویندا چې الولود پای خاندان کې زنانه بچی ډیر پیدا کوي. شنډ منډ مګور تزوجو الودود الولود، دغه د استخاره نه ویلی. دا خیر ځان له خبره ده، خو چې کله پیر صاحب له لړ شنا وتا د سوې یرا 2000 روپے لګي په زعفرانو باندې، او بیا وی تعالی به استخارم کوم نو یو شل روپے را غیره کا 30-35000 ځوان وای په داخله داخله تب خپل استخاره ولنه. ستا یو ځای کې شک پیدا شو چې زدا تجارتو کوم او کدا وکم، حدیث کرا دی ماسوتن ورکات منزو دعا د استخاریو کا کار به کې نظر دي. دا پښتو کې چې کوم مال لوی او ویلا دغه وایخ الله ستانه خیر طلب کوم، زګه چې خیر ستا په اختیار کړي، ته قادر ز قدرت نلرم، تعالم ز علم نلرم، یا الله کدا کار مال په دنیا آخرت کې غوړې نو دا کار مال اوګه ما په راضی کې، او کدا غوړ نه نو دا مان واړې مال دین واړې بیا په ما راضی کې. دا وایخ په الفاظ الله په پښتو هم پوهیږي، په اردو هم پوهیږي، په انګریزي هم پوهیږي، په عربي هم پوهیږي، چونکه موږ خوده نه چې موږ تا داغه پابن کچھ عربي کې وایا وایا ته دې کې دا خوب لیدل هم ضروري نه ده. هم دروغ وایي خلک چې خوب به ووینې، دا ځان کیسه جوړ کړی خلک، ته چې سار پاس نه ستا به یو دماغي یو مایند سیټ اپ باندې جوړ شي چې دا کار وکم ته نه ته ته استخاره وکړه. په دې کې د پیسو څه ضرورت؟ ما وختي ویل تا اوس تا چې مرید صاحب چې کوم دی دا څومره جاهلی دی دین نه، نو دومره دی خوالی شي ډېرې پیسې ورک. نو موږ په استخارو خو پیسې لګو غلطې، خدا الله په کور پیسې نه لګو، په کار دا چې صحیح ځای کې پیسې ولګي. خدا شرکی کلمات دا بخلیل نه راولو، دا بنو وایو چې فلان کې قسمت معلومونی شي، قسمت معلومون کې والله دې بل څوک په قسمت نه پوي. ترې ګڼ شواهد دي. او اخري خبره دی باب کې زدا کول غواړم کمایت کریمه چې ماویل دی الله تا دې یو دروغ جنې خبره نسبت کول دا آفات اللسان کې پدویم نمبر دا شرک اظهار
او الله تا یا قران ته یو داسې سیز نسبت کول چې قران کې نه دانند رټول مولیانو کار دی تاسو ته ان شاء الله زه دا غي مثال لخم به چې دې کم دروغ وای په قران باندې پیغمبر پرې ده په قران کم دروغ وای په قران به دروغ نه وایو تقول علی الله چې کم دا میاشت کم روانه ده دې کې خو ډېر دروغ ویل کیږي مثلا یو سره وای چې علی چې کم ده علی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہویا دی یہ علی اللہ نہیں علی اللہ کا خالق ہے اردو بوئے گئے دا کفریات پدے ملک کی علی اللہ کا خالق ہے اب یا وی دا اللہ کمال دارے چاگد علی دربار جارو گئے دا سیدنا علی سره مینه ده یو صاحب تقریر کړی او په تقریر کې ویلی دی چې تجھے الله نے اپنی عبادت کے لیے پیدا نہیں کیا بلکہ علی کی عبادت کے لیے تجھے پیدا کیا یو مسلمان بڑا برداشی دے تقول علی اللہ ہوئی پا اللہ دروغ ہوئی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون جنات و انسانان ماندی پیدا کړی مگر دې لپاره چې د الله بندگی وکړي دا د علی عبادت لنه دی پیدا اخو رست رے دا سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم عبادت لم نری پیدا تقول علی الله دې مثال له ان شاء الله ز خیم تاسو ته چې ډیر شی دروغ وای خلق پر رسول الله وای خو په الله وای کتابون لو بتا دزو خیم چدا خلق پا اللہ کم دروغ وئی کتابونو کی لکری الوی الوی شیخان داند وئی تو بار کیف زمونگا آفات اللسان کے دو بنیادی کوتا ہے مونگا ہوئے لے او دین بزان بچکول پکاری یو پخلید شرک اظہار ادویم اللہ بانے دروغ وئی